پښتو ټیک چینل سبسکرایب کړئ د سبسکرایب دا بټن وای ورسره د مندر دا ګنګړه هم وهئ چې نوې کومې ویډیوګانې راځي چې د هغې نوټیفیکیشن تاسو ته بسم الله الرحمن الرحیم زه یم ستاسو ملګری زید حسین د یوې نوې ویډیو سره ډېرو ملګرو د ټپس او ټریکس ویډیوز فرمایش کړی نو ما چې راځئ چې په دې حواله سره هم یو څو ویډیوګانې جوړې کړو په دې ویډیو کې موږ د فیسبوک د ټپس او ټریکس په باره کې تاسو ته ښیو نو راځئ چې دا ویډیو وګورو او تاسو ته یو څو د فیسبوک ټپس او ټریکس وښیم د ټول نه مخکې خو موږ خپل فیسبوک پیج کولو فیسبوک پروفایل کولو کو اولنې کار دا دی چې یاره اکثر داسې وي چې د سړي یو مضمون خوښ شي یو ټاپک خوښ شي یا یو پراډکټ خوښ شي یا یو ویډیو خوښ شي نو هغه چې هغه بیا دوباره ګوري او فیسبوک کې چې تاسو څونه ملګري اډ کړي په مخه د هغه فیډز راځي یا د هغه ویډیوګانې راځي نو هغه لینک بیا ورک شي نو د هغې دپاره د ټولو نه ښکلې او اسانه طریقه دا ده چې دا کم درې ټکي چې تاسو ته دلته ښکاري مثال کې طور لکه اوس فرض که دا ارټیکل دی یا دا خبر دی دا ستاسو په کار دی دا درې ټکي به کلیک کوئ او دا سیو لینک به ووایي دا لینک به ستاسو سره سیو شي دا یوه طریقه ده بیا وروسته کتی شي زه تاسو ته ښیم چې کوم ځای کتی شي نو دې نه علاوه مثال کې طور ستاسو چېرته یو ویډیو خوښه شوه موږ به ویډیوز ته لاړ شو مثال کې طور دا ویډیو خوښه شوه او زه یم چې یاره دا ویډیو فرض که زما سره دې وي او که وروسته بیا زما په کار شي چې زه بیا کتی شم نو دا درې ډاټس به کلیک کړئ دا سیو ویډیو به ووایي تاسو له به دلته کې یو آپشن درکړي چې یاره دا تاسو کوم ځای سیو کول غواړئ دلته کې ما دا کلیکشن یې جوړې کړي دي ستاسو سره به دا نه چا چې دا کلیکشن یې نه جوړې کړي نو ځان له دا کلیکشن جوړولی شئ د دې مثال د فولډر په شانتې هغه فولډر ته ویشتی شئ کریټ کلیکشن چې تاسو کلیک کوئ نو دلته کې تاسو دې له نوم ورکولی شئ دا نوم که تاسو په اردو ورکوئ په پښتو ورکوئ یا په انګلیش ورکوئ په کیبورډ کې تاسو پښتو سلیکټ کړئ او دلته کې تاسو دې له خپل نوم ورکولی شئ مثال کې طور لکه ستاسو د خندا ویډیوګانې نو تاسو له خپل دغه ورکولی شئ نوم ورکولی شئ د خندا ویډیوز یا ویډیوګانې که کوم نوم ستاسو په کار وي ټیک شو دا کریټ وایي نو دلته کې به فولډر جوړ شي زه فولډر نه جوړول غواړم په دغه نوم باندې به فولډر جوړ شي دا به بیا تاسو مثال کې طور که ته غواړئ چې یاره دا کوم ځای ته لاړه یا دا ستاسو وروسته په کار دی ستاسو په دې ځای کې یو هغه ویډیو په کار دی نو دا درې کرښې به کلیک کوئ دا چې دلته کې تاسو ته ښکاري او دا سیوډ آپشن دی دلته کې د سیوډ ته به راشئ نو تاسو چې کوم کلیکشن جوړ کړئ دا ستاسو کلیکشن دی په دې کې به ټولې پرتې لکه دا خو زما کلیکشن دی په دې کې د خوراک په باره کې دي د فلمونو وغیره د شاعرۍ د ګانو د ګیمونو پراډکټس یو فولډر جوړ کړی چې یاره کوم څیزونه څوک خرڅوي او هغه زما بیا دوباره بیا په کار چې یاره ما وکتی یا زه په مارکیټ کې وګورم هغې نوم باندې نو هغه ټول دلته کې پراته دي په دې طریقه باندې دا ویډیوز سینګل هم داسې پرتې یوه او که تاسو وایئ چې نه زه یوه چې زه ګورم او ډېرې ویډیوګانې نه میلاویږي نو تاسو د خپل کلیکشن ته بیا تللی شئ فولډرو ته او په دې کې دلته کې او د دې نه هم تاسو نوی کلیکشن چې دی هغه اډ کولی شئ کومه ویډیو چې تاسو سیو کړه او هغه ستاسو بیا نه په کار یا تاسو وایئ چې یاره دا ویډیو نوره نه ده په کار نو هغه د دې ځای نه انسیو کړئ هغه لاړه شي لرې شي د دې نه علاوه تاسو چې کومې ویډیو سیو کړئ د هغې سره بیا تاسو له ډېر شي آپشن راځي لکه مثال کې طور د فایند مور لایک دیس آیټم د دې ویډیو په شان نورې ویډیوګانې ایډ ټو انادر کلیکشن تاسو پرس که کلیکشن یې جوړې کړي ځان له فولډر یې جوړې کړي دي د پښتو فولډر د انګلیش فولډر او په غلطۍ باندې د انګلیش فولډر ته لاړ نو دې طرف تاسو هغه موف کولی شئ بل ځای ته د تاسو له آپشن درکړي چې هغه تاسو بل ځای ته بیایئ هغه بوی شئ د دې نه علاوه تاسو څه کولی شئ دا شیر کولی شئ په خپل فیسبوک باندې په میسنجر باندې اوریجنل پوسټ ته تللی شئ چې یاره دا چا شیر کړي یا د کم پیج نه شیر شوي کم پروفایل نه شیر شوي هغې ته تللی شئ د دې نه علاوه بله غټه خوبي دا ده چې تاسو د دې لینک چې دی دا کاپي کولی شئ او دا لینک بیا تاسو په خپل واتساپ کې بل چاته لیږلی شئ چې تاسو نه غواړئ چې یاره په فیسبوک مې چاته ولیږلی نو په واتساپ باندې لیږلی شئ یا د چا د فیسبوک آی ډي در سره نه په واتساپ یې شیر کول غواړئ نو شیر کولی شئ دا خو د ویډیو سیو کولو د پراډکټ سیو کولو یا د لینک سیو کولو ارټیکل سیو کولو طریقه
په دې ځای کې تاسو ځان له لینک جوړولی شئ لکه زه چې دا سیو کلیک کړم او په دې طریقه باندې تاسو آرټیکل یو فولډر هم جوړولی شئ مختلف آرټیکل هغې ته ایډ کولی شئ سبا ورځې ستاسو بیا په کار هغه بیا د هغه ځای نه راغستی شئ دویم ټیپ یا ټریک چې دی هغه خو به ډېرو خلکو ته پته اکثر موږ سټیټس لیکو نو په سټیټس کې که تاسو کتلي نو شاته دا بیکګراونډ اوس چې موږ کله لیکل کوو دا سپین دی نو ډېرو ملګرو اکثر دا بیکګراونډ داسې کلرفول کړی نو هغه د دې ځای نه کېږي چې فرض که تا په دې ځای کې لیکل وکړل زه به څه ولیکم پښتو ټیک به ولیکم ټیک شو او زه وایم چې یاره دا بیکګراونډ چې دی دا د رنګین وي نه دا رنګونه د دې ځای نه راغستی کېږي او د دې نه علاوه دلته کې تاسو له نور رنګونه هم درکړی شوي چې تاسو په کومه طریقه باندې لیکل غواړئ راغستل غواړئ نو دا تاسو کتلی شئ چې یاره په دې طریقه باندې راغستی کېږي د دې نه علاوه موږ سره بل ټیپ یا ټریک چې دی هغه د مسنجر په باره کې دی اکثر داسې وشي چې څوک ملګری تاسو ته ویډیو راولېږي یا ویډیو ستاسو ډېره زیاته خوښه شي او هغه تاسو شیر کول غواړئ زه به دا بدل کړم هغه تاسو شیر کول غواړئ د بل چا په خپل فیسبوک وال باندې مطلب په خپل فیسبوک پروفایل باندې تاسو چې کله فرض که دا ویډیو ما ته یو ملګري رالیږلی او زه وایم چې دا ما شیر کړی نو دا که تاسو وګورئ دا صرف تاسو د وټساپ مسنجر ملګرو ته لیږلی شئ او خپل فیسبوک باندې نشئ شیر کولی نو د هغې دپاره چې یاره تاسو وایئ چې نه ما چاته نه لیږلی خو زما په دې فیسبوک وال باندې وی او هر چا کتی نو د هغې دپاره به تاسو په دې باندې کلیک کوئ دا ویډیو چې ده په دې باندې به داسې زور کوئ وبه یې نیسئ لږ ساعت له تاسو له به د لاندې آپشن درکړي دا ویډیو لرې کوئ چاته یې لیږئ او که سیو کوئ فیسبوک ته دا سیو فیسبوک چې تاسو کله ووهو ټیک شو نو دا به د فیسبوک هغه ځای ته لاړه شي په کوم ځای کې چې موږ لاول ویډیوګانې سیو کړئ دې ځای ته به راشي دا دلتې راغله نو د دې ځای نه د تاسو د دې سره بیا هغه قصې ټولې کولی شئ لینک چاته لیږئ اوریجنل پوسټ ګورئ یا شیر کول غواړئ چې یاره ستاسو په وال باندې ستاسو په پروفایل باندې شیر شي نو هغه تاسو د دې ځای نه شیر کولی شئ په مسنجر کې تاسو نه شوه شیر کولی په مسنجر کې صرف هغه خلکو سره تاسو شیر کولی شو یا هغه خلکو ته تاسو لیږلی شئ چې څوک ستاسو سره په مسنجر کې و بل ورپسې کوم ټپ او یا ټریک چې دی هغه د دې مسنجر د رنګ ته که تاسو وګورئ دا په سپین رنګ کې دی او د شپې چې تاسو کله سپین رنګ ته ګورئ په سترګو باندې ډېر بد لګي نو دا د تورولو دپاره تاسو به داسې کار وکړئ چې د سپومۍ نښه به راولئ دا به یو کس ته ولېږئ که هر چا ته یې لیږئ د دغه د اکټیویشن لپاره د میلو بالو داسې دی دا به کلیک کوئ او لاندې به راشئ په دې کې سپومۍ به وګورئ هغه سپومۍ کومه چې مفت منیب الرحمن ته نه ښکاري په نظر نه راځي نو امید لرم چې تاسو ته په نظر راځي دا به کلیک کوئ او دا به یو کس ته ولېږئ لکه ما چې د ملګري ته لیږلې ده د دې نه بعد به بیا دې ځای ته راشئ او دا ډارک موډ چې دی دا به انیبل کوئ اکثر داسې چې تاسو دغه سپومۍ نه لیږلي نو دا ډارک موډ که تاسو داسې انیبل کړئ د کار نه کوي نو لاول ټرای وکړئ که بغیر د دغه سپومۍ لیږلو نه ستاسو ډارک موډ چې دی دا راغی دا مسنجر یو تور شو نو کار به کوئ که نه یې کوو نو بیا دغه سپومۍ ولیږئ او داسې یې کوئ نو دی به تور شي د دې نه علاوه د ټولو نه زما د خوښې کوم دغه چې دی ټپ یا ټریک چې دی هغه دا دی چې تاسو په فیسبوک کې لیدلی هر سړی سیاستدان دی هر سړی د خپلې رایې اظهار کوي بعضې نوم خلک پکې داسې وي چې د هغې رایې په اظهار کې کنځل ویل ډېر زیات وکړي هغه پوسټونه د کنځلو شیر کړي او هغه په سړي باندې ډېر زیات بد لګي سړي له قار ورولي خو تاسو مجبور یې چې هغه سړی تاسو انفرینډ کولی نه شئ د خپل ملګرو د لیست نه یې لرې کولی نه شئ او د هغه پوسټ تاسو ته په مخه راځي نو د هغې دپاره یو ښکلې طریقه دا ده چې تاسو هغه انفالو کوئ مثال کې طور زه به دلته کې یو ملګری دی انفالو کوم خو یې نو خو هسې به تاسو ته وښیم زه به څه وګورم رحمت خان به راولو دا خو دا ملګری چې دی د ډېر پوسټونه شیر کوي نو دلته کې تاسو کتلی شئ د ده مختلف پوسټونه دي او دی دا شیر کوي او که چېرې زه وغواړم چې یاره د ده دا پوسټونه دي ما ته نه ښکاري خو زما په فرینډ لیست کې دي زما د ملګرو په لیست کې دي ځکه چې کم پوسټونه چې یو سړی شیر کوي او هغه په تا باندې بد لګي نو بس دغه معمولي ټپ وکئ یا دا ټریک وکئ موږ به بل څوک راولو د ده په ځای باندې لکه دا یې راوغوسته تاسو دا دلته کې د فالو آپشن تاسو ته ښکاري فالو یې لیکلی دی دا فالو سمپلی انفالو کوئ دا
د انفالو کلیک کړئ. ټیک شو. چې تاسو کله دا انفالو کلیک کو نو د کم پوسټونه چې دی چې څه شیر کوي هغه به تاسو ته نه ښکاري. البته ستاسو په فرند لیست کې به ستاسو د ملګرو په لیست کې به وي. که سبا ورځ ورسره تاسو رابطه کوئ یا ورسره ګپ لګوئ یا ورسره په میسنجر باندې بحث کوئ نو دی به دغه شانتې موجود وي. دی به ستاسو د لیست نه لرې کېږي. دغه شان دی ستاسو د پوسټ سره هم کولی شي چې یاره ستا پوسټونه په چا باندې بد لګي نو هغه هم دا کار کولی شي او دا انفالو کولی شي. نو د ملګري لرې کولو په ځای باندې هغه پوسټ کتل چې دي هغه به تاسو ته نه راځي. دې نه علاوه نور هم دنیا شي ټپس او ټریکس دي هغه موږ کوشش کوو انشاءالله چې په بله ویډیو کې دغه کړو، ځکه چې دا ویډیو به ډېره اوږدېږي او ډېره اوږده ویډیو خوند نه کوي. نو که دا ویډیو خوښه شوي دا لایک بټن کلیک کړئ، شیر یې کړئ د خپلو ملګرو سره. که زموږ دا چینل یو نه سبسکرایب کړی دا سبسکرایب کړئ. نور څه سوال څه تجویز څه تپوس هغه لاندې په دې ډسکرپشن به یې لیکلی، په دغه ځای کې تاسو لیکلی شئ. خپل کامنټس یې لیکلی دي کامنټ سیکشن کې، تاسو کامنټس لفظ یې لیکلی په کامنټ سیکشن کې تاسو خپل کامنټس لیکلی شئ. موږ به کوشش کوو چې د هغې جواب درکړو. د دې سره سره د الله په امان.